मलगुरु 13 वर्ष मुंगा जो शाजीगुल अफरीदी से असद अफरीदी से कौमी वतन पाठे मशर मुंगा द खैसूर कले प नार्थ वजीरिस्तान के चर्द चा वाक़िया रागले द अच्छे पर द सिक्योरिटी दारो अहलकार चिकम दी यो कोर तजी दागे ने सड़े और सड़ी तीन वोली दी और ब्या आगा कोर जनाना तंग गई या माशुमान तंग गई आगे वाले सर मुंगा लाड़ दू अलते की वंडा वा प वंडा के चिकम दे मुंगा चिकम डेलीगेशन दागे मशर शाजीगुल अफरीदी से अगुई यो स्पीच को और हम दगा खबर उकर ले चियारा डिमांड उको चिचा दाकार कड़ी दाकुई दी बाकायदा द कानून लांदे दागुई दी इन्वेस्टिगेशन उशी इन्वेस्टिगेशन सर दे कोर्ट मार्शल उशी कनी पो फौजी अदालतों ने कि दागुई ट्रायल उशी او دا خبره چیرې د دې سیمه خلک چې کوم دي خدای ته وګوره هغه نور دې ته ما پوش کوي چیرې غوې د پاکستان خبره خلاف आवाज اوچت کی د فوج خلاف आवाज اوچت کی دې وخت پورې د ملک زمونږ دی د فوج زمونږ دی د هر څه زمونږ دی خو یو شرط چیرې په کار دي چې پاکستان هم دا قبایلی خلک چې کوم دي په خپل غیږ ته رانځي دي کینو زه مرزه چې د شاجګل افریدی صاحب کوم سپیچ ته مونږ چلم بیلالو هم دا ډیره کې هغه وورو او تاسو په خپل اوره چې شاه صاحب سویل هغه نه پس وځو د نمای مقامی نمائندہ ادرمان چې کوم ینګ مین د هغه خبره چې هغه بیا مونږ ته سوبې د دوانه سپیچ زه تاسو ته دا وخت اورم کم زیاتی کې دل یا پښتنو سره شوی دی خو د نن نه پس چې د مونږ سره هر څو کم زیاتې وکي کاغه د سټیټ هر یو ادارې وی نو هغه خلاف به هم دغه شانتي مونږ د وزیرستان یا باجوړه پورې و د ډی خان چتراله پورې د ټول پښتنو سره یو کیګو اوم دا غشان د بطول محب وطن پاکستانیان سره یو ځای کیږو چې څوک دغه ملک خیرخواهوي دا چې کومه خبره ده دا صرف تحیات یا د خیسور شریف خبره نه ده دا د وزیرستان نه واخله باجوړه پورې او د ډی خان نه واخله چتراله پورې اول پښتنو او بیا موږ ټول محب وطن پاکستانیانو خبره ده دغه واقعات ذمہواری د سٹیٹ تو مونږ فورسز کدا دا واقعی چې مونږ دہشتگردی خلاف قربانی ورکړې یو دہشتگردی ختم کړه ټیک تو چې تاسو قربانیانې به ورکړې او په دہشتگردی کې به خپل ذمہواری پوره کړی خو تاسو د سٹیٹ د ریاست نوکر یو تاسو له ریاست دغه خبره تنخوا ورکړي تاسو خپل ذمہواری پوره کړه اصل قربانی چا ور کړیو دو دا ملک د اول د بچ کې دلو لپاره بیا د محفوظ کې دلو لپاره نو مونږ قبایلو پښتنو ور کړیو چې مونږ لا څوک تنخوا نه راکوي مونږ لا څوک تنخوا نه راکوي نه مونږ لا جاز سره راکړی نه ټینک راکړی نه توپ راکړی دو د بم راکړی دی خو د هغه باوجود هم چې د ملک د محفوظ کېدلو د بچ کېدلو وخت راغلی نو ټول نه اول مونږ راوچت شوي او مونږ خپل ځان او مال قرباني کړی دی نو بیا هم دا ملک هم بچ کړو اوس الحمدلله ملک هم محفوظ کوو لګیا یو د دغه سره سره د خیسور شریف د حیات چې کومې خبرې دي مونږ دا مطالبه کوو چې دا کم خلک په دغه کیس کې ملوث دي زر تر زره د دغو خلاف کاروایي وکړی شي دا کورٹ مارشل کړی دا کورٹ مارشل کړی شي دغه کیس ته ملټری کورٹ له هغه شان ته یوړ کړی شي لکه څنګه د شتګردو کې سونو لپاره ملټری کورٹ مخکم پارلیمنت د ځلې منځورې ور کړیو او اوس بیا هم فو د مونږ استابلیشمنت د پارلیمنت نه منځورې غواړي چې مونږ له ملټری کورٹ اجازه تر کوو او مونږ به اوس دا پته لګیږي چ آیا دا ملٹری کورٹس د ایغو دہشتگردو د پارم دے هغه دہشتگرد او په دغه دہشتگردی کې هیڅ فرق نشته چې څوک چا په کور باندې ور وړي هغه دواړه بالکل یو نو موږ د حکومت له دا مطالبه کوو چې اول دا کسان کورٹ مارشل کړی شي او بیا دې د دغه کیس د دہشتگردی عدالت لا یوړی شي او دغه شان ته دغه خلاف کاروایی وکړه شي چې دا د عبرت نشانه جوړه شي چې بیا د مونږ د قبایل او پښتون او د پاکستاني سره داسې کار ونه شي لکه کم شوی دی زه په دا باندې د خیسور شریف چې څومره تاسو خلک یو و حیات ته سلام پېش کوم دا صرف
دا صرف دا ځان ته خیر ونرسولو دا یا ما او ته ټولو ته خیر ورسولو کدا نه وره چت شوی دا د حق او د باطل په منځ کې چې کم جنگ روان دی دا د حق خبره د حیات نه وای کړی نو دا شانته بس سلو و د زور حیات او نور سره نورم دا شانته کار کېدل په پلار او په مور باندې رحمت یم زه د ده په خاندان باندې رحمت یم زه د ده په قوم باندې رحمت یم چې مونږ په علاقه کې او مونږ په قوم کې داسې غیرتي قومونه شته او داسې غیرتي خاندانونه شته لکه څنګه حیات و وایت کوم زه دا مطالبه کوم چې اوس ډېر د عزت په طریقه مونږ ناست یو که د ده کیس قانونی کاروائی پورا نہ شوا و عمل درآمد پہ وہ نہ شو انکوائری ڈیرا اگدا خبر ہی رہی جی آئی ٹی می آئی ٹی وہ انکوائری تھا بن امنگ یقین رشتہ امنگ یقین پہ دارے چدا کم خلق ملوث تھی دو خلاف چر تر ذرا کاروائی وہ نشی مونگ قبائل او پختانہ بد د خلاف یو خپل لای عمل جوڑو دا خبر ہم نن دلتا کوم چې مخکې په هغه روژه کې تاسې دلته په نارت وزیرستان کې ډېره اوږده درنه ورکړی وه زه دا اعلان کوم چې د نن نه پس مونږ په قبایلي علاقو کې یا د پښتنو سره په کوم ځای کې ظلم وشي یا په خیبر پښتونخوا کې دا درنه و صرف پخ ځای کې نه وي چې په کوم ځای کې ظلم شوی دا درنه به وزیرستان یا باجوړه پورې په هر کلي کې وي دا درنه به د دیای خان نه په چتراله پورې وي دا درنه و د چترال نه تر کراچۍ پورې وي چې آینده لپاره بیا لپاره مونږ سره کومه خبره وشي دا اعلان وکوو مونږ ټول پښتانه په هر ځای کې راوځو هغه احتجاج به تر هغې پورې جاري وي چې د ظالم خلاف قانوني کاروایي نه وي شوې چې چا ظلم و زیاتی کړی دی نن نه پس د دغې خاورې نه د هغه خاوره ده چې د وزیرستان خلکو و قبایلو چې کله دا زمونږ برې صغیر ازادېدو نو پکې ټولنه غټه چې کوم قربانۍ وه نو هغه د وزیرستان د خلکو مونږ د قبایلو وه ځکه چې د په منځ نیم نه زیات انګرېزان په وزیرستان علاقه کې او د قبایلو په علاقه کې مردار شوي دي دا هغه خاوره وه علاقه ده زه دغې خاورې نه دا خبره کوم چې د کومې خاورې نه د کومې خاورې نه پاکستان نه دی جوړ شوی برې صغیر آزاد شوی دی زه دغې خاورې نه دا خبره کوم چې د نن نه پس مونږ سره کم زیاتی وشي نو او صرف هغه قوم سره یا د هغې علاقې سره نه وي او د ټول پښتون قوم سره وي او مونږ د ټول پښتون قوم زیاتی ګڼو د ادم لکه څنګه علمزیب مسعود په کراچۍ کې نیولی شوی دی د هغه د نیولو مونږ مزاحمت کوو او کومه دفع پې لګېدلې هغه د جمهوریت د آئین او د جمهوري انداز کې جلسه کړې وه او د جمهوري تقاضو مطابق یې هغه هر څه کړي وو د هغه باوجود په هغه باندې چې کومې دفې لګېدلې دي دا دفې دې ختم کړی شي او په باعزته طریقه باندې علمزیب یا د علمزیب سره کوم کسان نیولی شوي دي هغه دې ټول خلاص کړی شي بله خبره زه دا هم کوم چې دا په ملک کوم حالات روان دي په ملکي حالات باندې خبره کوم دا د مونږ د ملک په مفادو باندې نه دي نه د پاکستان قوم په مفادو باندې دي ځکه نه دي چې موږ شپېته کاله اتحادیان د ویسټرن کنټري د یوروپ او د امریکې او د آسټرالیا وو او په منځ کې ایک دم مشرف راوچات شو مشرف ډبل ګیم پالیسي شروع کړه موږ یې هغه ویسټرن کنټري سره چې کوم شپېته کاله که هر قسم اتحاد وای خو شپېته کاله د چا سره ورورګوري ساتل وړه خبره نه وي ای موږ په دښمنۍ باندې بدله کړه مشرف پالیسیانو بیا جنرل راحیل شریف چې راغلو چې هر څنګه وایي مونږ د فورسز مورال غورځېدلی وو عوامو په نظر کې
د جنرال مشرف و د کیانی د پالیسو په وجه باندې خو چې جنرال رحیل شریف راغلو دا نوی چې هغه ټول کورونه ټیک کړي دي خو د هغو نه یې بهتر وکړل نو د فوج مورال یې واپس هغې لول ته راوستو چې کوم د مونږ د قوم په زړونو کې محبت په کار و ای مونږ پیدا کړو اوس موجوده سپه سالار صاحب چې دی دختم زه دا ویم چې څنګه جنرال رحیل شریف ملک ته پاره خپل خدمات و ذمهواري په صحیح طریقه پوره کړه نو څه عزت ورته میلاو شو چې د ټول اسلامي اتحاد فوج مشر شو خو مونږ دا ګیله ضرور شته او دا ګیله ضرور کوو چې سپه سالار صاحب نه د خپل د فوج د مشر نه چې دا اوس په تا باندې یو امتحان دی یا د غایب کس دا اوس په تا امتحان دی که په دغه امتحان کې تا ځان پاس کړو شاید چې تم هم هغه شان د قدر و عزت خلکو په زړونو کې پیدا شي لکه څنګه جنرال رحیل شریف پیدا دی نو مونږ امید دی چې ته په هماغه طریقه باندې دا ذمهواري پوره کړې باقي چې کومې د مونږ بین الاقوامي مسالې دي د افغانستان سره د مونږ ګاونډي ملک دی مونږ سره تعلق دی مونږ کدا شاهینه په ځان باندې منلی دي په ځان هم تکلیف راوستلی دی صرف د ملک او د خپلو بچو او نسلونو مستقبل دپاره کړي دي هغه کارونه اول کار د بډ لګېدل و چې مونږ قبایلو یې حمایت نه وای کړی تا په اویا کاله کې لګولی وای که نه خو ځکه یې ولګولو چې قبایل سره ودرېدو بیا د فاټا اصلاحات کې تکمیل پاکستان وو که تا کولی شوی خو تا په اویا کاله کې کړی وای که نه خو چې مونږ اواز راوچت کړو نو تکمیل پاکستان چا وکړو که د ځان پاکستان جوړ کړی و تکمیل پاکستان تا قبایلو وکړو پښتونه تا وکړو همدغه